د MIS باره کې مونږ په پریویس لیکچر کې خبر وکړله چې MIS یو سامپل غوندې کې مونږ بیان کړ. راځو مونږ ډایمنشنز اف MIS مونږ وایو چې MIS ډایمنشن څه مطلب. ډایمنشن کې تاسو ته ډکشنری کې وګورئ، ډایمنشن مطلب دا دی څنګه مونږ اندازه کوای شو، اندازې چې د سرحدات چې دي د MIS مونږ په کوم شیانو کې کتای شو، په کوم شیانو کې اندازه کوای شو، کوم شیانو مطابق مونږ اندازه کوای شو. نو موږ سره فالوینګ آر د مین ډایمنشن اف MIS چې موږ په دې لاندې درې ډایمنشن مطابق موږ څه کوای شو. MIS موږ سره موجود ده یو منیجمنت ده، لیول اف منیجمنت ټاپ میډل اینڈ باټم. د منیجمنت په مطابق موږ MIS اندازه کوای شو چې موږ سره په لاندې لیول کې سره کم ده، په میډل لیول کې سره کم ده، په ټاپ لیول منیجمنت کې سره کم ده. د لیولونو په مطابق موږ د منیجمنت د مدیریت ځینې شرکتونو کې درې لیولې وي موږ سره، چې هغه ټاپ لیول، میډل لیول او باټم لیول وي. ځینې شرکتونو کې موږ سره څلور لیول هم وي موږ سره، چې ټاپ لیول، سینیر لیول بیا موږ سره، بیا موږ سره میډل لیول وي، بیا موږ سره لاندې لیول باټم لیول وي. ځینې شرکتونو کې موږ سره مختلف نور لیول هم وي موږ سره، چې هغه موږ سره باټم لیول ده، بیا موږ سره نالج لیول ده، بیا موږ سره منیجمنت لیول ده، بیا موږ سره ټاپ لیول دی بیا موږ سره. نو هر شرکت خپل سټرکچر مطابق خپل منیجمنت څه رقم هغوی کوي، مدیریت څه رقم کوي، د هغه مدیریت مطابق هغوی لیول یې ځان ته ډیزاین کوي، هماغه هایرارکي مطابق کوي. نو اول ډایمنشن موږ سره منیجمنت ده، چې منیجمنت د لیولو په مطابق موږ MIS اندازه کوای شو، کتای شو او کوای شو، چک کوای شو. دوم موږ سره ارګنایزیشن ده، د سازمان په مطابق هم موږ کوای شو چې سټرکچر اف ارګنایزیشن سره کم ده، موږ سره د سازمان ساخت موږ سره کم ده، ټال ده، ورټیکل ده، فلیټ ده، او سازمان پالیسی د ساخت او پالیسی په مطابق مونږه MIS عملی کوای هم سو په یو سازمان کې او اندازه کوای هم سو مونږه. نو دا مونږ سره دوم ډایمنشن د MIS ته، چې که ټال ارګنایزیشن مونږ سره د شکل کې وي چې اوږدوالی زیات مونږ سره برې کم وي، هغه ته ټال ارګنایزیشن سټرکچر ویل کېږي. ورټیکل سره رقم ده، ورټیکل ده داسې مونږ سره برې زیات وي، بر مطابق مونږه کتای سو. یا فلیټ مونږ سره وي، فلیټ هم مونږ سره داسې وي چې همواره مونږ سره داسې وي چې برې ټال یې دونه زیات نه وي، ورټیکل یې ډېر زیات وي مونږ سره، هغې ته مونږ فلیټ ارګنایزیشن بیا وایو. ان پالیسی ته ویلی شي کوم قوانین دي شرکت، پالیسی کې مونږ سره دا راځي، رول ریګولیشن چې دي، کوډ اف کنډکټ چې دي، چې شرکت کې سره کم ټایم سره کم ده، څه وخت کارمندان راځي، څه وخت ځي بیرته، کوم وخت کې شرکت رخصت وي، کوم وخت کار کوي، د ورځې څو ساعته کار کوي، سره کم باید کالي واغوندي، څه وخت باید هغه وکړي. دا ټول موږ سره چې دا موږ سره پالیسی شرکت دی. نو دې شیانو مطابق هم موږ MIS کتای سو او MIS چک کوای سو، MIS اندازه کوای سو د یو سازمان د ساخت او پالیسی مطابق. درې موږ سره دا ټیکنالوژي مطابق د یوز اف کمپیوټر، CBIS کمپیوټر بیسډ انفارمیشن سیستم. CBIS څه مطلب دی؟ کمپیوټر بیسډ انفارمیشن سیستم. مونږه ټیکنالوژي مطابق هم مونږه MIS په یو سازمان کې اندازه کوای سو چې د څه رقم ټیکنالوژي د شرکت استفاده کوای شي، څونه توان لري او کم قسم ټیکنالوژي موجوده وخت کې، ماډرن ټیکنالوژي ده، بیکورډ ټیکنالوژي ده، میډیم ده، مونږ سره هیوی ټیکنالوژي ده، کمپلیکس ټیکنالوژي ده، کمپیوټر بیسډ انفارمیشن سیستم لري یا مینوال سیستم ده، هغه کمپیوټر ته کوي، یا صرف بیسیک پروګرام موږ سره استفاده کوای شي دا شرکت. هغه ټیکنالوژي مطابق هم موږ د سازمان MIS د منیجمنت انفارمیشن سیستم څخه ده هغه هم موږ اندازه کوای شو او کتای شو. نو دا موږ سره درې ډایمنشن د منیجمنت انفارمیشن سیستم. ببینید ډایمنشنز آف MIS چی معنا داره؟ ډایمنشن آف MIS این معنا داره که MIS را ما چه قسم اندازه کرده میتونیم، چه قسم دیده میتونیم در یک سازمان. ای پیش ما following are the main dimension of MIS. پایین که از مهمترین دایمنشن MIS پیش ما است، زاویه های اندازه‌گیری MIS پیش ما است که اول منیجمنت است. منیجمنت ما گفتیم که منیجمنت وقتی که ما میبینیم منیجمنت را مردم را نمیبینیم که منیجر کی است، ما لیول منیجمنت میبینیم. به مطابق لیول منیجمنت ما MIS را در یک سازمان اندازه کرده میتونیم که چه قسم از چه لیول داره، تاپ لیول داره، چه قسم از کدش می باشه، میدل لیول
کدام مردم دش می باشه و باتم لیول که است اونجا کی می باشه، چه قسم کار پیش می بره، راپور سیستمش چه قسم است به مطابق لیول، یا کمیونیکیشن سیستمش چه قسم است با مطابق همی لیول ها. پس منیجمنت هم ما پیش ما یک دایمنشن امایس است که به مطابق این ما امایس را جور کرده هم میتونیم، به مطابق همی ما امایس را اندازه کرده میتونیم و چک کرده هم میتونیم که ٹاپ لیول، میدل لیول، باتم لیول یا سینیر لیول هم یگان وقت می باشه، یا استراتژیک لیول ما گفته میتونیم به مطابق کارها، سینیر منیجمنت لیول یا باز نالج لیول پیش ما می باشه و پایین که است باتم لیول می باشه. مختلف سازمان از اینا را پیشتر در چپترهای دیگه ما می خوانیم. در امایس می آیم که در هر لیول کدام قسم سیستم امایس استفاده میشه. دیگه ارگانیزیشن از پیش ما، در ارگانیزیشن ما با مطابق ارگانیزیشن دو چیزها پیش ما می باشه، یک استرکچر ساخت سازمان و دیگه پیش ما پالیسی سازمان. به دیگه پاد مطابق سازمان هم ما امایس را اندازه کرده میتونیم، دیده میتونیم و عملی ساخته میتونیم که استرکچر سازمان چه قسم است، ورتیکل است، تال است، فلیت است، یا پالیسیش چی است، چه وقت کارمندا بیاید، چه وقت میره، چه وقت میشه، آنلاین است، آفلاین است، نتورک داره و کود اف کانتکت چه قسم است، چه وقت راپور میخواد، چه وقت نمیخواد. این تمام چیزها پاد پالیسی می باشه پیش یک شرکت به مطابق همی استرکچر و پالیسی ما شرکت را اندازه کرده میتونیم. سیم دایمنشن ایمایس پیش ما است تکنولوژی است که شرکت کدام نو تکنولوژی استفاده میکنه، کامپلکس تکنولوژی است، سیمپل تکنولوژی است، یا CBIS کامپیوتر بیس انفارمیشن سیستم از شرکت کدام قسم تکنولوژی استفاده میکنه. پس به مطابق تکنولوژی هم ما شرکت را به طریق امایس اندازه کرده میتونیم. این بود تایمین دایمنشن امایس پیش ما. دیگه موضوع پیش ما است نقش امایس در بیزنس. در امایس در بیزنس امایس که از منیجمنت انفارمیشن سیستم چی نقشی داره. There are three fundamental reasons for all the business applications of information technology. They are found in the three vital roles. سه بنیادی وجوهات است به خاطر یک بیزنس که ما دش انفارمیشن تکنولوژی را استفاده میکنیم و این سه وجوهات ما در سه مهم نقش امایس ما دیده میتونیم که سه مهم نقش امایس در یک سازمان است که و هر قسم سازمان باشه که وقت انفارمیشن سیستم را یا منیجمنت انفارمیشن سیستم را استفاده میکنه ما به خاطر همین سه وجوهات امایس را استفاده میکنیم که همراه یک سازمان همکاری میکنه. همین سه بخش. اول پیش ما support of business process in operation، به خاطر نقش بیزنس support of business process in operation در پروسه ها و عملیاتی کارهای بیزنس که همراه یک سازمان همکاری میکنه امایس. و دوم support of decision making by employees and manager. دوم نقشش است که همراه مدیریت و کارمندا در تصمیم گرفتن همکاری میکنه. سیم نقشش supports of its strategies for competitive advantages. در استراتژی جور کردن همراه مدیریت، همراه ٹاپ لیول همکاری میکنه که اونا چگونه competitive advantage خدا به دست بیاره و چگونه استفاده کنه competitive advantage. competitive advantage را ما گفته بودیم که competitive advantage او خوبی، او صفت و یا او صلاحیت قابلیت یک شرکت که میتونه به مطابق همون خوبی شرکت جدا باشه یک از دیگه شرکت ها در مارکت و مطابق همون خوبی در مارکت چی میکنه، رقابت میکنه در مارکت. پس این سه مهم نقش های امایس است که در بیزنس ادا میکنه و در بیزنس همین نقش را پیش میبره. این نقش ها را ما به تفصیل میخوانم در آینده سلاید ها. مگذاره در امایس نقش دستی امایس رول پلی کوي، څه کردار ادا کوي په بزنس کې د امایس
څه نقش ده څه رول ده نو درې بنیادی وجوهات دي چې هغې لپاره بزنس کې مونږ انفارمیشن ټیکنالوژي استفاده کولی سو نو هغه بنیادی هغه وجوهات مونږ د امایش په نقشونو کې لیدای سو چې امایش کردار کې مونږ لیدای سو نو د امایش کردار مونږ سره درې کردار دي چې هغه درې رولز دي هغه پلی کوي ادا کوي بزنس کې چې اول مونږ سره د سپورټ اف بزنس پروسس ان اپریشن عملیاتي کارونو کې مونږ سره همکاري کوي بزنس نقش لوبوي او پروسو کې بزنس کومه پروسه ده په هغې کې نقش لوبوي او دوم موږ سره تصمیم نیولو کې کارمندانو سره او مدیریت سره همکاري کوي او دریم ستراتیژي جوړولو کې ټاپ منیجمنت سره یا ټاپ لیول سره همکاري کوي او کمپیټیټیو ایڈوانټیج لاسته راوړلو کې همکاري کمپیټیټیو ایڈوانټیج موږ ویل چې هغه خوبي هغه صفات د یو سازمان چې په هغه صفات په بنیاد باندې هغه کوالټیز د هغه قیمت د هر یو شی د په هغه باندې شرکت په مارکیټ کې پیژندل کیږي او په هغه بیس باندې شرکت څه کوي کمپټیشن رقابت کوي چې په بزنس په مارکیټ کې نو موږ سره وګورئ د ایم آی اس رول چې دا په درې واړه لیولو کې موږ سره چې هغه ټاپ لیول ده هغه باټم لیول ده که هغه میډل لیول ده په باټم لیول کې موږ سره څه کوي موږ سره ټولې پروسې د بزنس ټول عملیاتي کارونه موږ سره په باټم لیول کې دي په لاندې لیول کې دي چې هغه کې ایم آی اس موږ سره همکاري کوي څه کې بزنس پروسس کې او بزنس اپریشن کې موږ سره همکاري کوي چې ځکه موږ د ایم آی اس ټي پی ایس کوم سیستم ده ټي پی ایس موږ استفاده کوو چې ترانزیکشن پروسیسینګ سیستم موږ استفاده کوو چې موږ پروسې صحیح طریقې سره مخکې لاړ شي د بزنس او عملیاتي کارونه مخکې لاړ شي صحیح طریقې سره په میډل لیول کې موږ سره منیجر ناسوي چې هغه څه کوي تصمیم نیسي او امپلایي تصمیم نیسي منیجرانو سره ځینې شرکتونو کې تصمیم نیولو کې امپلایي هم همکاري کوي چې تصمیم نیولو کې ور سره همکاري کوي نو تصمیم نیولو کې مدیریت سره په میډل لیول کې او امپلایي سره همکاري کوي بل په ټاپ لیول کې ستراتیژي جوړیږي موږ سره هلته په ټاپ لیول کې موږ سره ایگزیکټیو ناس یو غي ستراتیژي جوړوي او کمپیټیټیو ایڈوانټیج آئیډنټیفای کوي او کمپیټیټیو ایڈوانټیج څه کوي په هغه امپلیمنٹ کوي سره کوم موږ لاس ته راوړو کمپیټیټیو ایڈوانټیج موږ وپیژنو هغه په بنیاد باندې ستراتیژي جوړوي نو په درې واړه لیولو کې هغه ټاپ لیول د میډل لیول دا او یا باټم لیول دا منیجمنت ایم آی اس څه کوي نقش لوبوي او د درې واړو نقشونو موږ سره وجوهات هم دي درې نقشونو درې وجوهاتو لپاره موږ ایم آی اس په بزنس کې استفاده کوو ببینین در پایین لیول که پیش ما باتم لیول از در اونجا ما چی میکنیم روزمره فعالیت ها را انجام میدیم که در اونجا کارمندا می باشه که مستقیم در پروسه و در عملیاتی کارها شامل می باشه پس ام آی اس در می لیول همراه اونا همکاری میکنه که پروسه را چه قسم پیش ببره و عملیاتی کارها را پیش میبره در میدل لیول پیش ما منیجر می باشه که اونا پلانینگ جور میکنه کنترلینگ میاره و تصمیم میگیره مختلف تصامیم میگیره پس مایس در همراه مدیریت و کارمندا هم همکاری میکنه در این لیول که اونا چه قسم تصمیم بگیره و در ټاپ لیول پیش ما اگزیکیتیو می باشه که اونا استراتژی جور میکنه در آینده اهداف تعیین میکنه میشن و ویژن تعیین میکنه پس در استراتژی جور کردن هم ام آی اس نقش ادا میکنه که چه قسم کمپیتیتیو ایڈوانټیج خود بشناسه یک شرکت و استراتژی جور کنه میاره ما تفصیل بخوانیم ببینین سپورت بزنس پروسس این اپریشن چگونه بزنس اپریشن را همکاری میکنه همراه یک شرکت MIS. As a consumer, you regularly encounter information systems that support the business processes in operation at the mini retail store where you shop. For example, many retail store now use computer-based information system to help them to record customer purchase, keep track of inventory, pay employees, buy new merchandise, and evaluate sale trend. But طور مشتری شما هر وقت انفارمیشن سیستم را میبینین که در بزنس در پروسه بزنس و در عملیاتی کارهای بزنس در ریتیل استور یا در دکاندارا یا در یک بزنس استور شما دیده باشین که اونجا کامپیوتر می باشه اگر در کفایت سنتر اینجا ببینین
برین اونجا ببینین یا در سوپر استور که هست اونجا ببینین یا در دیگه شرکت ها اونجا برین ببینین یا در زیادتر در اونجا پیش ما چی می باشه یا در بانک ها هم اگر شما برین ببینین اونجا کامپیوتر را میبینین که اونا استفاده میکنه به خاطر مشتریا، به خاطر روزمره پروسه بزنس پیش بردن و عملیاتی کارها را پیش بردن اونا کامپیوتر را استفاده میکنه. پس این کامپیوتر خودش چی است؟ یک معلوماتی نظام است که به خاطر بزنس پروسس استفاده میشه و به خاطر عملیاتی کارها پیش بردن استفاده میشه. پس این نقش مایش است که در کامپیوتر به طریق کامپیوتر ما استفاده میکنیم و روزمره کارها و پروسه بزنس را به طریق بهتر پیش برده میتاریم. و شرکت یا ریتیلر که است ریتیلر استور کامپیوتر استفاده میکنه به خاطر چی؟ به خاطر ریکارد کردن فرمایش مشتری، به خاطر خریداری مشتری، به خاطر گودام اینونتری ریکارد کردن و به خاطر معاشات پرداخت کردن به امپلایی، به خاطر که ما نو تولیدات را مرچندایز را چی وقت بخیر اجناس خریداری و به خاطر ارزیابی کردن تغییرات سیل فروشات که چقدر فروشات کردیم چقدر منافع شده. به خاطر این کارها چی میکنه روزمره این کارها ما در یک شرکت چی میکنیم انجام میدیم. پس به روزمره کارهای امی کارها که است یک ریتیلر یا یک استور کیپر این انفارمیشن سیستم را استفاده میکنه، نظام معلوماتی MIS که است را استفاده میکنه که همراه اونا همکاری کنه، کار اونا را سریعتر بسازه و پروسه بزنس را بهتر بسازه و عملیاتی کارهای را افکتیولی و افیشنتلی پیش ببره. مونږ سره وګوره په لاندې لیول کې مونږ ویلی چې ټول پروسس د بزنس مونږ سره په لاندې لیول کې وي، روزمره فعالیتونه مونږ ټول کارونه د بزنس مونږ په لاندې لیول کې پر مخ وړو. نو تاسو به لیدلی وي چې یو ریټیلر سټور ته تاسو تللی هلته کمپیوټر استفاده کیږي یا کمپیوټر کې موږ سره چې د معلوماتي نظام ته موږ سره نو هغه کس شاپ کیپر دا یا کفایت سنټر کې موږ وګورو یا بینک کې موږ وګورو یا نور ریټیل سٹور کې موږ وګورو نو هلته کمپیوټر استفاده کیږي څه لپاره د کسټمر ریکارډ جوړولو لپاره یا د امپلوي ته ماشین ورکوو هغې لپاره موږ استفاده کوو یا خریداری د اجناسو لپاره یا د سیل تغییراتو لپاره سیل کې څومره تغییرات راغلي فروشات موږ کم کړي زیات کړي دې لپاره معلوماتي نظام کمپیوټر کې موږ استفاده کوو. نو دغه معلوماتي نظام موږ سره د MIS څخه نقش ادا کوي په لاندې لیول کې چې بزنس پروسه څنګه مخکې لاړ شي او عملیاتي کارونه څنګه مخکې دا موږ سره اول نقش و. دوم نقش موږ سره دا سپورټ اف ډیسیژن میکینګ بای اټس امپلای ان منیجر کې منیجر سره تصمیم نیولو کې او امپلوي سره تصمیم نیولو کې MIS نقش لوبوي چې هغوی سره همکاري وکړي څنګه خپل تصمیم صحیح طریقې سره ونیسي او امپلوي کارمندان when information system also help business professional make better decision. منیجمنت انفارمیشن سیستم پروفیشنل کسانو سره چې هغه منیجران دي موږ سره مارکیټینګ منیجر دی HR منیجر د موږ سره فاینانس منیجر د موږ سره اپریشن منیجر د موږ سره هر بخش کې موږ سره منیجر موجود وي. نو هر بخش کې MIS دا هغه نقش ادا کوي چې د منیجران سره تصمیم نیولو کې همکاري کوي. څنګه نیولو کې همکاري کوي د MIS په ذریعہ موږ راپور جوړوي سو راپور چې کله جوړ کړو دا راپور موږ سره همکاري کوي چې موږ یو صحیح تصمیم ونیسو آینده لپاره پلان جوړ کړو کنټرولینګ راولو او دور تصمیمونه ونیسو. فار ایگزامپل decision on what line merchandise need to be added or discontinued. موږ سره پروډکټ لاین د موږ سره مختلف تولیدات موږ سره دي او شرکت ته مارکر هم جوړوي قلمونه هم جوړوي کتابچې هم جوړوي. نو دغه یو هر یو تولید د یو پروډکټ لاین د موږ سره نو کله موږ MIS چې معلومات موږ ته راکړي راپور موږ ته جوړ کړي نو موږ تصمیم نیوای سو چې کم پروډکټ لاین قلمونه موږ پر مخ ویسو جوړوي که نه جوړو یا موږ ډسکنټینیو کو یا کتابچې موږ جوړې کو جوړې نه کو. نو MIS موږ سره همکاري کوي تصمیم نیولو کې or on what kind of investment they require
are typically made after an analysis provided by computer based information system. یا کم ځکه مونږه سرمایه گذاری وکړو، کم تولید لپاره مونږه اعلانات وکړو، کم تولیدات مونږه زیات کو، کم کو، نو دا مونږه منیج انفارمیشن سیستم مونږ سره همکاري کوي، مونږ ته راپور راکوي. هغه راپور په بیس باندې بیا مونږه منیجر هم تصمیم نیوي سي، امپلای هم تصمیم نیوي سي د ورځې څو تولیدات جوړ کو، سره کمې جوړ کو. دا ټول موږ سره انفارمیشن سیستم موږ سره همکاري کوي. منیجمنت انفارمیشن سیستم دوم نقش است که در میدل لیول همراه کارمندا و همراه مدیریت همکاری میکنه که اونا یک تصمیم بهتر بگیره. مثل که میبینین پیش ما در منیجمنت انفارمیشن سیستم ما چی میکنیم؟ راپور جور میکنیم. او راپور همراه ما همکاری میکنه که کجا سرمایه گذاری کنیم، کدام تولید را پیش ببریم، کدام تولید را استاپ کنیم، کدام تولید را چی کنیم، ما زیاد سرمایه گذاری داشت کنیم، به کدام تولید ما بازاریابی کنیم، به کدام تولید نکنیم، از کدام تولید زیاد منافع بیاید، از کدام تولید کم منافع بیاید. این تمام معلومات در شکل راپور منیجمنت انفارمیشن سیستم برای ما چی میکنه؟ فراهم میسازه. پس ما با بنیاد همون معلومات تصمیم گرفته میتونیم کارمندا هم و امپلای هم. در آخری نقش MIS پیش ما از سپورت کمپیتیتیو ادوانتیج. The competitive advantage پیدا کردن، competitive advantage عملی ساختن همراه یک شرکت همکاری میکنه. Gaining a competitive advantage over competitors require innovative application of information technology. competitive advantage حاصل کردن و او را برتر ساختن با مطابق رقابت نیاز داره که ما یک نوع برنامه های کامپیوتری را، برنامه های معلومات تکنولوژی را استفاده کنیم. After making a best decision by analysis system, manager can make a good strategy over competitor. وقتی که ما یک بهترین تصمیم بگیریم، ما سیستم را ارزیابی کنیم، مدیر چی کده میتونه؟ یک بهترین استراتژی جور کده میتونه. وقتی که پیش ما معلومات کافی باشه، ما یک بهترین استراتژی جور کده میتونیم و با کامپیتیتور ما تیک اوور کده میتونیم، همراه اونا رقابت کده میتونیم. پس مدیریت منیجمنت انفارمیشن سیستم که است همراه مدیریت همکاری میکنه که اونا بهترین استراتژی جور کنه و کامپیتیتیو ادوانتیج با کامپیتیتور به دست بیاره. منگه سره آخری نقش ده منیجمنت انفارمیشن سیستم داده سید کامپیتیتیو ادوانتیج پیدا کولو که کامپیتیتیو ادوانتیج معلومولو که مدیریت سره همکاری کوي. کله چې کامپیټیو اډوانټیج مونږه پیدا کوو، نو مونږه باید یو انوویټیو اپلیکیشن دی لپاره ولرو، مونږه برنامې ولرو چې هغه نوې برنامې وي، او تصمیم چې کله مدیریت نیسي، نو هغه تصمیم مونږ سره همکاری کوي چې مونږه یو بهترین استراتیژي جوړه کړو. یو مدیریت سره یا ټاپ لیول سره همکاری کوي چې هغه یو بهترین استراتیژي جوړه کړي. نو دا موږ سره د منیجمنت انفارمیشن سیستم نقشونه وو چې هغه یو سازمان کې پلی کوي.